بیا مرکلای په خیر او ګرځیدې هر کله راشي سیلاب سیب تریز واب غواړم اسکا 15 ثانی وخت لري خو راځغه مخ کې غواړم دغه انزورونه او سدي سیاسون انزورونه دي وړې وړې خاطرې باندې ورته وای سیدا چا سره چوي موږ وړې وړې خاطرې ورته وای په سخت حالت کې د ولس سره پات شو اول چې په یاد مو ده تام کله دا وستلې له مجلس نمائندګانو نه کنه غرض نه درلود زه ما هیڅ وخت نه غوښتل چې داسې اوکرنه وکړم چې زما په لته ځکه چې هلته ټول شان سفتېدل چې زما اخلاق او په ملي تربیت تر سوال لاندې راوړل شو بجټ لږ کم و کنه د ده په مورد کې بحث کول زه فکر کوم چې د وخت ضایع ده ده چې هر څه کړي کلیپونه یې هر څه چې ویلي دي کړي دي تاریخ لیکلی دی او د نیمې دنیا سفارتونه څنګه ټول سر خوړ په دې کې نو سړی څه شو کومه سندره مو اورېدلې بله یو وخت زه دوه وخت زه یو په ماشومتوب کې او یو هم تقریبا یو شپږ وکاله مخکې دا د کرکټ د بریال منزل و یو چاته مې دا شروع کړو چې دا ظالمې زړېږي نه ولا د ډیر وخت ډیر وخت خو هغه سندرې ښه خوند کړی اوس بیا راواچوي طالبه ورانه به شي ستا لیولې وینه که څنګه دا جناب اشرف غني جالب تصویر مرا وشوي زیات مینوال لري د افغانستان ولسمشر وو نه پوهېږم چې زه نه پوهېږم او که دی پر حق وو باید نه وای تللی باید نه وای تللی په داسې یو حالت کې رسک دی قبول سي د ده وینه زما تر وینې اصله نه وه د د ژوند زما تر ژوند قیمتي نه وه یعنی موږ وایي تاسو په عامه اصطلاح نازنین زه خپل د ولس څخه دا ویره و اندېښنه زما سره هم وه چې په اول سر کې د ټولو سره دا ویره و اندېښنه وه حتی د یو عادي مامور سره دا ویره و اندېښنه وه چې هغه به ژوندی نه پاتېږي او دلته به د وینې ولې بهیږي د په دا مرګ باندې زه هم پوهېدلم په دا ژوند باندې زه هم پوهېدلم د ژوند په خوند باندې زه هم پوهېدلم ما کوم زه د خپل ولس څخه جلا نه سوله تر ټولو ډېر زمینه په دا ټوله پارلمان کې د ګوتو په شمار یو دوه درې یا څلورو ته چې د خارج د تلو زمینه مسایده وه د هغو د جملې څخه یو زه ومه چې مثلا مګم لا نه خپل د ولس سره کدی پاتې سوی وای امکان دی ولري چې ډیر شان مثبت تغییر کړی وای او مخکې له دې نه چې د په اړه سره توی ښځه یې د په اړه یو سره توی نه غواړم د په مورد کې څه ونه ووایم هېڅ نه غواړم آیا دا د نجونو د مکتب پاتې کېدل او د اقتصادي وضعیت چې په دې حالت ته رارسېدلی دا یې د تاسو ځوروي یو او بل دا به د اشرف غني د تګ که چېرته تللی وای دا تصمیم یې چې ونیوه چې لاړ که نه وای تللی داسې نه کېدی تاسو وګورئ فیصله دی پ وکړې ته رسېدلی وو ډېر شان دي تاسو ورته وګورئ یو څه تحمل ته ضرورت لري یو څه حوصلهمندۍ ته ضرورت لري چې هغه افشا سي تاسو وګورئ دوی اوس خپل یو پر بل باندې شاهدي سره وایي دا ولس اهل لري دا ولس اوبا لري ازار لري دا د ولس ازار دی ته وګورئ پر هر یو چې د دغه ولس د دغه غیور او مظلوم ولس بده یې غوښتې ده او دې ته درد ورکړی دی هغه ته به درد رسېږي تاسو وګورئ هغه څوک چې تر پرونه پورې په یوه سمت کې پر یوه خط سید باندې حرکت ترسره کوي نن یو پر بل باندې د منفي شاهدي ادا کوي یو څه لږ دغه ته ضروري یو دومه خبره تا د ښځو د تحصیل د ورته ویله تاسو وګورئ د علم زده کړه د لوی او مهربان الله جل جلاله امر دی د پیغمبرانو سنت دی او زموږ نن ورځې اړینه وایاتي ضرورت دی که د یو نارینه علم د هغه پورې اړه لري د یوې ښځې علم د ټولې کورنۍ او د ټولنې علم دی د یو پرمختللي ټولنې او د یو باسواده ټولنې او یو د باسواده کورنۍ
بنیاد او اساسی شون کی یو باسواده مرده تاسو ورته غری د هر د ار کامیاب شخص وشاته د یو وشاری او د یو مدبر شزه لاسوی او د اغه مشورې وی دا یوازې په افغانستان کې نه په ټوله نړۍ کې د علم زده کړې حق و نارینه او ښځو ته د اسلام د مبین دین د احکامو په رڼا کې ورکول سوی دی او دا حق باید ورته محفوظ واوسیږي. پاته د کار حق سو څلور لسیزې جګړې نارینه اخیستې دي، ښځې پاته سوي دي. فکر کوم چې اشتباه به ونه کړم که زه ووایم چې په سل کې تر 10% لوړ یې داسې ښځې چې د خپل کورنۍ ناناورې دي. زما سره دا سوال دی که یو دوی ته د کار حق ورنه کول سي دوی څه شي وخوري، څه وکړي؟ دا سوال زما سره رسد پر طرزالعملو پر سیستم و پر دیو باندې زه بحث نه کوم. هغه به حکومت خپل طرزالعمل و سیستم ورته لري، قانون به ورته اصول به ورته وازه کړي، لیکن که د کار حق ورته ورکول سي دا به د ډیرو کورنیو مشکلاتو ستونزې حل کړي او د انساني ناورین څخه به مخنیوی وکړي انشاءالله. لازم درې ځوابته یو پوښتنه کوم. درې ځوابه راته راکوئ، 5 ثانیې وخت لرئ. که ټک ټک خلاصم شي بیا تاسو خپل تاسو مخه څوک نیوی شي. زه غواړم چې په درې ووایم اسې چیزې کې اسپیشتون گم شوه ناراحت میشین. انسانیت، عاطفه او بس زم موبایل کا موبایل ځکه چې اوس ټول شان په موبایل کې دي. سه چیزی که براتون خیلی خوشایند تمام میشه. د بیا وزول سره مرسته ولاسنیوي، د یو چا وشکه پاکول او د یو چا زخم ته ټکورېدل. خیر سه. سه چیزی که شما را ناراحت ساخته. د وطن ورانول، نزغمل، ورور وژنه. سه دلیل که جنگ در افغانستان بوده. زموږ نه پوهېدل، بی سوادي او د پردوی مداخله. خیر سه. وخت دی لږ دی کنی سړی به چې فکر وکړي شاید تر دې څخه هم دلیل بهتر وي. ولیدل وخت دی هلته د ساعت ټک ټک هغه ساعت هم سړی نارام کوي. سه چیزې به کې سه چیزی که یک نفر از جیب وکیل پارلمان پیدا کرده میتونه. چکش، بوتل او مدنی. والا دا نپویشم. بگذار. سه غذایی را که خودتان خوب پخته میکنین. پلو، دیگی کباب، بانجان او نور سبزیجان. والا نوشی جانمو. وکیل پارلمانم چی کنه مثال آقای او آشپازمی بیاد است شاینم پاکی یادت من دا برنامه با آقا زمان هم پیزین و دا دفتر کار کن که و طول آور اکثر وقت آشپزی زد دوی طور تو میخ پل رتوای و اینن آشپزی رتوای نوشی جان مو ای منگا بیچارگان و خوچی های سکرکی شولا که پخو دا آقا خور ازم اروسی پایام تا کچیر تا دسی کم سب پاتی دی چه تاسو پزرکی پاتی وی چه پدیخ پراونم که می باید داغ خبره کرده وی او دی آریانا کامری استاسو پر خدمت که دی دو پایام غوارم چه ولرم. اول د علم زده کړه د لوی مهربانه بی نیاز او ستر ځواکمن الله جل جلاله امر دی، د پیغمبرانو سنت دی، زموږ اړین او حیاتي ضرورت دی. که غواړو چې ټولنه مو د نورو پرمختللو ټولنو سره یو ځای حرکت وکړي او موږ هم افغانستان هم د یو پرمختللي هیواد پرکم اوسو او د یو پرمختللي هیواد شاهدان واوسیږو. که د دغه ناخوالو او دربدري څخه غواړو چې ځان خلاص کړو نو باید د علم زده کړې ته اولویت ورکړو او په هر قیمت په هر رقم پکر و غربت او دربدري چې باید خپلو په اولادو او د هیواد په آینده سازانو باندې د علم زده کړو تر څو د نور د مجبوریتو د دیو څخه ځان خلاص کړو. دوهم پیغام و ټول هغه کسانو ته دی چې اقتصادي وضع یې سمه ده. افغانستان په یو ډېر اساس شرایط کې دی، په یو ډېر بد حالت کې دی. اقتصادي بحران دی، پکر دی، غربت دی، بېچارګي ده، بېروزګاري ده، د میلیونو کسانو بېروزګاري ده.
او اقتصادي څرخ ټول پر ټاپه باندې ولاړ دی. راسه د لوی او مهربان الله جل جلاله د رضایت د پیرشرت دستر لا شو د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د روح مبارک د خوشی او دغه مبارک د سنت د ژوندۍ کول په خاطر باندې د بیوزلو بیوسه بیروزګار کندی او یتیمان سر تر خپل وسه پر مرسته وکړو. دته ونه ګورو چې موږ مرسته لږ ده، بلکې دته وګورو چې موږ لږ مرسته ته یو بیوزلی څومره ضرورت لري او ځینې وخت موږ لږ مرسته د یو بیوزلی ژوند ژغورلای شو. مننه ډیر زیاته اکه کوم دېستې باشي بکنه وره سلامات یو خبره دی د ورور نوم نیم بیا غلیست کې کچیرته کې دی یو دوه درې د دوم واده د خودی ویله چې زما نوم هم په دوم واده کې نیوشته که خدای دی وی کې چې بیا دغه ځای بیا کټ نه کې ځینې دا الله چې کټ نه کوم نو زیا خو زه پوهېدلم چې ټک چې کټ اچ وو خدای دې وکړي چې دغه ځای بیا کټ نه کې ځای ما په ځای حبیب ناظم ولدي سار ده. مننه سیلاب صاحب، الله دې راته ژوندی لره. ما مخکې ټوکې وکړې چې کوم هوا ډېره سړه ده، جوماتو کې مو څوک نه پرېږدي. ورځئ خوږو دوستانو، دا وه د یاد سید خپرونه چې تاسو ته مو ډالۍ کړه. تر بیا چې زما یوه نیکوال ستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم، الله تعالی مو مددګاره اوسه. تل دې وي افغانستان، زنده باد افغانستان، الله پامان.